ټول ځوانانو څخه دغه غوښتنه ده چې تاسو دلته پاتې شئ، منډي مه وایئ، په تشو وضو باندې تاسو باندې خرچې شوي دي، مصارف شوي دي، تعلیم مو حاصل کړی ده. کوم ځوانان چې خارج ته تللي دي په بډرو کې د سختو مشکلاتو سره مخامخ دي، موږ د ټولو ځوانانو څخه دغه غوښتنه ده چې همدلته پاتې شئ، تاسو دپاره د کار د وظیفې هرڅه فرصت برابرېدلی شي. دې هیڅ ضرورت نشته چې له خپله هېواده څوک ووځي او خپل هېواد دې پرېږدي. الحمدلله په افغانستان کې اسلامي امارت راغلی ده او هر چاته د کار زمینه مساعده ده او هر څوک کولی شي په دې نظام کې کار وکړي. دې ته ضرورت نشته چې یو څوک خپل ملک پرېږدي او هلته ووځي، او هلته یې ډېر یقیني ذلیله ځوند وي او ډېر تکلیفي ځوند وي. دا خلک څه اړتیا لري چې کابل نه ولاړ شي؟ شکر الحمدلله اسلامي نظام راغلی ده، هېڅ اړتیا نشته چې ولاړ شي، امن او امان ده. از وقتی که امارات اسلامی الحمدلله کامیاب شده، دیگه هر روز در خدمت هموطنان عزیزشان است. هر روز برای ما میبینین که سرک ها را میسازن، چوکه ها را میسازن. الحمدلله در تمام این نقاط کشور عزیزمان امنیت تامین است. دیگه جوانان عزیز کجا میروند از این وطن عزیز خود؟ انشاءالله رو به خوب شدن است وطن عزیز ما. دا وطن پندغی ځوانانو باندې آبادی کی او آبادی ته ضرورت لري. انشاءالله حالات جوړ دي او خصوصا د ټول افغانستان ځوانان د یو شي نه ډیر رضایت خي چې امنیت فوق العاده راغلی دی. لکه څنګه کوم چې په افغانستان کې امنیت راغلی، همدغه شي به انشاءالله د افغانستان هم جوړیږي او پندغی ځوانانو باندې جوړیږي.